سابقا بيان انكار المنكرين وفيه مضمون المعاد وقال الذين كفروا كافر عن وي ايضا في انكار البعث فانكار دباس کی دویدا خبر ہم کئی ایزا کنا ترا بن آیا چکلم ان گشو خوری و آبا اونا او زمون پلاران خوری شی ائنا لم خرجون نو آیا مون لم خرجون را وستلکی گبا من القبور دا قبرونا لقد وعدنا هذا نحن وآباؤنا قاما پتا قصر وادق لشي وزمون سرا هذا تذي بعث نحن وزمون سرا وآباؤنا او زمون مشران سرا من قبل وعد محمد صلى الله عليه وسلم مظهري لكلي مخكد وعد رسول الله مباركنا دا زمون مشران سرم دا وعد شئي وجتا سبمنا كيك بيب دوبار روچتے گئے ان هذا ندد وعد الا اساطير الاولين مگر دا قصه دي الاولين دا پخوانو خلق دا بي سند خبر دي دا پخوانو خلق دا دروغ دي الاولين دا پخوانو خلق دا نقل ندي دا پخوانو قلت ورتو ويسيرو بالارض اگرز پزمک کی فنظرو اگرے کیف کان عاقبت المجرمين سنگو انجام المجرمين دا مجرمان بے انکار ان سبب تے انکار دا ہوئی ولا تحزن علیہم اے نبی علیہ الصلوۃ والسلام مغم جن کی کہ پدی بانے ولا تکن فی ضیق مما یمکرون مکی کہ فی ضیق پتنگ والی کی مما یمکرون دا اغ شرارت نہ یمکرون چ دوی تدبیر نہ کیں مظہری ہوئی مما یمکرون من دا سببیہ دی او ما مصدریہ دی بسبب مکرہم ويقولون متى هذا الوعد ان كنتم صادقين ودوي متى هذا الوعد كلب بدا وعد بالعذاب فعذاب بان ان كنتم صادقين كجري تصرشتني بي پر اخبل وعدك قلت ورتو اي نبي عليه الصلاة والسلام عسى ان يكون ردف لكم بعض الذي تستعجلون عسى يقيني دا زلق نگران دي فكر ورتو کا عسى يقيني دا ان يكون ردف لكم چشيبا ردفا پیوستا لکم کلام زائد دے ردفکم پیوستا بشیتا سکورے واللام مزیدت المظہری لکلی دے سب در پورے پیوستا شی باز اللہ دی باز اغا عذاب تستا جلون چتا سی پتلوار سر وارے ردف لکم مانا روح المانی کڑی دا لہقکم ووصول علیکم پیوست بشیتا سکورے ووصول علیکم اور اوبر سی گی تاسو پورے باز الذی باز اغا عذاب تستا جلون چتا سی پتلوار سر واڑے و ان ربک یقین رب دستا لزو پزلین خاون دا مہربانے دا لنہ سی پٹول خلق باندے خاون دا مہربانے اغا مہربانے کی غٹ مہربانی سدا و منہ تاخیر العذاب عن الکفار پا اغا مہربانے کی تاخیر دا عذاب دا عن الکفار دا کفارونا ولیکن اکثر ہم لیکن اکثر دا خلقونا لا يشكرون اغيج کم دے شکر نو باسی فالکفار لا يشكرون تاخير العذاب کفار ان کم دے لا يشكرون شکر نو باسی تاخير العذاب پر استکیدو د عذاب با و ان ربک یقینا رب دستا لا علم وی کی ما پا خبر باندې تو کن صدورهم چ پټوی صدورهم سنی د دوی ذکر د محل مراد نه حال پا خبر باندې تو کن صدورهم چ پټوی د دوی سینې و ما یو لن او په هغه خبرو باندې یو لن چې دوی ښکار کوي سینا دا د خبرو د پاره محل دی و ما من غائبه فی السماوات فی السماء والارض الا فی کتاب مبین و ما من غائبه نشته دی من غائبه ډیر غائب دا ډیر غائب من کم زینو کاګل نو ته وویل کې چې اتا اول المبالغه دا تا د پاره د مبالغه ده و ما من غائبه نشته دی ډیر غائب فی غایت الخفاء عن الناس فی غایت الخفاء عن الناس چې د خلکو نه ډیر پټوي کو پاسمانونه کې دی او کو پزمګه کې دی الا فی کتاب مبین دا ډیر غائب چې دی دستا سنا الا فی کتاب مبین دا دی فی کتاب په لوح محفوظ مبین واضح کې پا کتاب واضح کری یعنی پلوح محفوظ کری نما قبل سر ربط دا سے برابر کا ومنہو تعذیب الکفار او داغین تعذیب دو کفارو دے اللہ وی دا عذاب ستاسو ندیر پٹتے خو زمان پٹ ندے ما پلوح محفوظ کی باقی دا محفوظ کرے دے انہا ذا القرآن قصو علی بنی اسرائیل یقنن دا قرآن کریم یقصو
بیانوی معالم التنزیل دی قص معنی کی یبینو بیانی علی بنی اسرائیل اپ بنی اسرائیل باندې کم بنی اسرائیل الموجودین فی زمان نبینا صلی اللہ علیہ وسلم اغه بنی اسرائیل چې کوم موجود دی په زمانه د پیغمبر زمون کې سو بیانې اکثر الذی ډیر داس مسلې هم فيه یختلفون چې دوی په هغه کې اختلاف کوي فإنهم اختلفوا في المسيح ځکه چې دوی اختلاف کړو په مسیح کې وإنه لهدى او یقینا دا قرآن کریم لهدى ډیر لار ښودونکی دی ورحمت او رحمت للمؤمنین دپاره د مؤمنانو من العذاب د عذابنا ان ربک یقینا رب دستا یقضی بینهم بحکمه ان ربک یقینا رب دستا عملی فیصلہ بکی بینهم ومن ذی بنی اسرائیل کی بحکمه دو معنی مدارک لکلی دی بعدلی دا ټول دا الله په علم کې دی نو الله به عملی فیصله کوي بینهم په منځ د بنی اسرائیل کې به حکمه بعدله په خپل عدل او انصاف سره بل معنا به حکمت په خپل حکمت سره او هو العزیز او دغه الله په غالب ذات العلیم د علم والدی فتوکل علی الله نو بس بروسا کوا علی الله پر رب ذل جلال باندې انک علی الحق المبین زکه بروسا کوا په الله پاک باندې زکه په اعتماد کوا انک یقینا ته علی الحق المبین په حق واضح باندې انك لا تسمع الموتى ولا تسمع الصم الدعاء اذا ولوا مدبرين الله پاک رسول الله مبارک له تسلی ورکي انك یقینا تجلا تسمع الموتى نش اور اول الموتى مروتا ولا تسمع الصم الدعاء او نش اور اول الصم کنو تا به اختیار کا و قدرت کا په خپل اختیار او په خپل قدرت صورت نش اور اول الدعاء بلنا اذا ولوا مدبرين کله چې دوی وګرځي مدبرين شا کوم کې انك لا تسمع الموتى تین شعور ولې درې آیتونه الله پاک دا نازل کړي دي په درې واړو کې نفي د اسماء راغلي دا نفي د سما نه راغلي نه دراغلي ته اور اول نشي کولې دا نه چې مړي اور اورېدل نشي کولې د سما نه قران ساکت دی احادیث په دلالت کوي چې باقاعده سما شته دي د دنیا دلائل دی لکه څنګه چې رسول الله مبارک فرمای لا يسمع خفقا عليهم کله چې دا وارثان تر روان شي د دوی د خپو کشارې باقاعده چې کوم نه دا مړي اوري امام ابن کثیر حدیث را نقل کړی دی ما من احد يمر بقبر اخيه المسلم نشته دی اسو انسان يمر چې هغه تیریږي بقبر اخيه المسلم د خپل مسلمان رور په قبر باندې کان يعرفه في الدنيا چې دا په دنیا کې هغه پیژند فیسلم علیه نو دی سلام او پاک باندې الا رد الله علیه روحه الله رد کوي علیه په دغه مړی باندې روح د حتی يرد علیه السلام حتی کې چې د سلام جواب بل ورکي دی وای چې قران او حدیث کې تعارض دی لہذا ترجیب قران لورکو وی حدیث نصابتیږي چې اور یو قران نصابتیږي چې نوري نو قران او حدیث کې تعارض دی او چې کله تعارض راشي نو بیا به موږ ترجیح چاله ورکو قران نه ورکو قران دا ثابت دی چې نوري شیخ صفدر سے ودا شر نور علماء جواب کړی دی چې تعارض نشته ولی نشته دی انک لا تسمع الموتى تصورته غره په قران کریم کې مسند هغه اسماع دا او مسند الیه نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا اے نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته اورول نشی کولې او په احادیث کې و انه لا يسمع خفقا عليهم مسند سماع دا او مسند الیه میت دی فکر مره غو کنا په قران مجید کې مسند څه شی دی اسماع او مسند الیه نبی علیه الصلاۃ والسلام او په احادیث کې ها مسند څه شی دی سماع دا اسماع نه دا اوریدل دی اورول نه دی او څوک اوري مسندن له څوک تا مړ اوري میت کوم دی تعارض کوم دی دی وی قران او حديث کې تعارض دی لہذا ترجیح بچاله ورکو قران ته قران کې راغلي دي چې مړ نوري ساده سړو تعارض بالوي چې مسند او مسندن له په قران او حديث کې دواړه یو وي حالانکه درته هو
په قران کې ځان له مسند مسند له ده او په حدیث کې ځان له مسند مسند له ده راځي کفایت المفتی کې لیکلي دي چې په دې مسله کې تذلیل او تفسیق ناروا ده چې چاته ته ګمراه وې چاته ته فاسق وې ندا ناروا ده دغه خبره لیکلې ده د انبیو په سما کې د چا اختلاف هم نشته دي اختلاف د عام خلکو په سما کې ده وما انت بهذه العمي عن ضلالتهم وما انت نيت بهذه العمي هدايت ورکو هدايت ورکوونکي العمي رلندو ته عن ضلالتهم د گمراهه داغینا وما انت نيت بهذه العمي لار خودونکي رلندو ته عن ضلالتهم د گمراهه د دوینا ان تسمع الا من يؤمن او اول نشکوله ټکی وسره لګوي ها سماع افهام و قبول اوریدو د افهام او اوریدو د قبولیت سره الا من اغه چاته اور اول کول شي په طریقې د افهام او قبول سره مې یؤمنو بیااتنا چې څوک ایمان لري زمو پایتون باندې فهم مسلمون پس دغه خلق دی مسلمون منون کی دغه خلق دی مخلصون اخلاص کوونکی مې یؤمنو چې څوک ایمان لري عقیدتن فهم مسلمون الذي منون كري عملا واذا وقال قول عليهم اخرجنا لهم دابه من الارض الله تخفيف ورکی په ایمان نورو لبان دي چې ګوره ایمان روړې مخکې د دینه چې دزمه کې نه یو ساروی رو کاغم دابر رو کاغم هغه در باندې ټاپو والي نو ګوره بیا کو ایمان روړې نو بیا به نه قبل ما واذا وقال قول عليهم کله چې ثابت شي القول وینا عليهم پدې کافرانو باندې ثابت شی وینا په دې کافرانو باندې د دې په مطلب مونږ نه پیګو څه مطلب دی امام قرطبی وایي زبه مطلب ذکر کوم وجب الغضب علیهم وجب الغضب علیهم چې کله واجب او ثابت شو غضب ته الله پاک علیهم په دې کافرانو باندې نو اخرجنا لهم مونږ برو باسو د دوی د پاره دا بتم من الارض یو دابا من الارض د ځمکنا بعد نزول عیسی پس د نزول د عیسی علیه الصلاه والسلام نا تکلمهم د قدابه خبره کې د موجودین سره مسلم شریف کی روایت تدری علامه داسری چکنا غظاهر شي بیا به د مؤمن ایمان هغه ته فایده نه ورک بیا به ایمان روړل چاته فایده نه ورکي کافر کو بیا ایمان روړي نه د ایمان بده ته بیا فایده نه ورکي دری علامه په غدریو علامو کې نمبر 1 طلوع الشمس من المغرب روت اللي دنور من المغرب د مغربنا نمبر 2 چې دجال روزي روت ال دجال دی نمبر 3 چې دابۃ الارض روزي دا مسلم شریف کی روایت ده انوار البیان کې عاشق الہی زبران نقل کړي اخرجنا لهم برو باسود د ویده پارا دابۃ من الارض دابا تنوین د تنکیر د پارا دی ناشنا دابا بوی عجیب الخلقت بوی د عامو زناورو غوندې په توالد او په تناسل بنه پیدا کی بلکې اچانک به الله د ځمکې نه روباس کوم ځای کې به دا روزي د مقام ابراهیم او د حجر اسود په منځ کې به الله پاک روباس مقام ابراهیم او د حجر اسود په منځ کې به الله پاک روباس سب کوي د مؤمنانو په دې تندي باندې با ټاپه لګي او دا ټاپه وسنګي کأنها کوكب دري بالکل د ستوري غونډه ودا پړقي او د کافر په تندي باندې با ټاپه لګي نقطه تن سودا تک تور دا په پیو لګي داغي په ذری سره بالکل واضح امتیاز کیږي د مؤمنو د کافر په منځ کې دا به الله پاک روباس الله پاک فرمایي تاسو زناور وې ځکه چې انسانانو درته دعوت درکو داوی خبره هم نه منلې نو اوس مې تاسو د پاره هم زناور رو کاغه بعد علماو خدام لیکلي چې په ټوله دنیا به ګرځي چې چرته مسلمان وي داغه په تندي باندې با ځان لټاپه لګي یو د کافر په تندي باندې ځان لټاپه بهر حال راځه ګوره ورته ان الناس کانوا بیااتنا لا یوقنون دا ان الناس کی دو خبر دی یو دا تکلمهم دغه دابه خبر کی د موجود خلق سره هغه خبر سی دی نو بعد علما وی چې ان الناس ته تکلمه د پاره مفعول دی
ان الناس خبر بدا کی چی یقینا دا کوپار چی دی کانو دوی دی بی آیاتنا پا آیتونو زمونگا یعنی بی آیات ربنا دا خپل رب پا آیتونو باندی لا یوقنون لا یؤمنون ایمان نلری دا خبر بکی چی دا کافران دا خپل رب پا آیتونو باندی ایمان نروڑی نو چی نروڑی منگ پی پا خطا پولا گولو سی گروڑی نو قبل یہ نا بعض علماء وی چی ان الناس دا علت دا پار دروتلو دا دابی من برو باسو د دوی د پاره دابه من الارض د زمکنا ولی رو باسی ودا علت در وستل د پاره زک به رو باسی ان الناس چی قینن د خلق کانو دوی او بی آیات رب بی آیاتنا په آیتون زمون باندې لا یؤمنون لا یوقنون یقین نلر ایمان پن رولو نو چنی رولو الله پاک د دوی د پاره د انسان په ځای باندې دابرو کاغلا عربۃ لکی سابقا بیان القیامت.